बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मशरिक लेट तاسو ته هرکلی وایو ګران کتونکو په ټوله صوبه کې د مختلفو ضلعو کې د ډینګي کم کیسونه چې دي پای کې اضافه روانه ده او نن په لومړي ځل باندې پېښور کې هم د دغه ډینګي له وجې یو کس چې کوم دی نو هغه په حق رسېدلی حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې چې د هغې تعلق د ضلع خیبر سره دی. دغه شان په صوبه کې چې ټول د ډینګي له وجې تر دې دمه 4 کسان چې کوم دي هغه په حق رسېدلي دي. دې سره سره یو خبر نن مشرق اخبار کې چاپ شوی د هغې تر مخه ډینګي چې کوم دی نو هغه زنانه ماشومان او چې کوم زیات وزن والا کسان دي نو چې هغه زیات هغه چیچي په هغې باندې زیات متاثره کیږي. دې نه علاوه دغه ډینګي چې کوم دی په کومه طریقه دې نه موږ ځان بچ کولی شو. په پېښور کې چې کوم هسپتالونه دي دا وخت هلته څه صورتحال دی، هلته څومره پیشنټ دا وخت ایډمیټ دي، هلته د هغې لپاره څه قسمه اقدامات شوي دي. بل په ښار کې چې کوم کمپني ده د دې لپاره WSSP هغې د دې لپاره څه قسمه اقدامات کوي، بل حکومت په دې اړه باندې ټوټل څه اقدامات دي د دغه ډینګي مخنیوي لپاره. په دې ټول باندې په پروګرام کې خبرې اترې کوو. موږ سره پروګرام کې موجود دي ډاکټر محمد رحمان افریدي صاحب چې هغې پروګرام مینیجر دي د ډینګي ملیریا کنټرول پروګرام. ډاکټر صاحب پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایم. مهرباني جي. ګران کتونکو پروګرام کې موږ چې کوم زموږ سره په پېښور کې 3 لوی هسپتالونه دي، لیډ ریډینګ هسپتال، خیبر ټیچینګ هسپتال، حیات آباد میډیکل کمپلیکس. د هغې ترجمانان چې کوم دي هغه به هم موږ پروګرام کې د ټلیفون د لارې هغې اخلو چې هلته څه صورتحال دی. دې سره سره د WSSP ترجمان چې کوم دی حسن علي هغې به هم موږ کوشش کوو چې هغې موږ ټلیفون د لارې واخلو او د هغې نه د دغه سپرې په حوالې سره تپوس وکړو چې د اوسه پورې هغې څه اقدامات کړي دي. ټول مخکې به راځم ډاکټر صاحب طرف ته. ډاکټر صاحب اول که موږ وګورو د ډینګي خورېدل په صوبه کې راتلل په تېرو وختونو کې د هغې نه مړي کېدل، اسان الفاظو کې موږ وایو دا ډینګي دی څه شی او د دې علاج چې کوم دی نو هغه څه دی؟ ټول ناول خو د تاسو شکریه مننه چې تاسو موږ ته مقرره کړه چې دلته تاسو سره چې کنه کینو په ډینګي حوالې سره چې کنه دا خبرو وکړو. څنګه چې تاسو وایئ چې ډینګي څه شی دی، نو ډینګي دا یو وایرل ډیزیز دی، یو وایرل بیماري ده چې یو خاص قسم ماشي نه پیلاویږي، هغه ته ایډیز ایجپټای وایي. او دا بیماری چې دی کنه صرف لکه دا سږ کال بیماری نه ده، دا تقریبا چې د 13 کالونو دا بیماری چې کنه پاکستان ته راغلې ده. په دې کې چې کنه ډېر زیات چې کوم هغه وبایي شکل اختیار کړی دی په 2013 کې، په 2017 کې او دغسې بیا چې کنه په 2019 کې موږ سره چې کنه کیسونه زیات راغلي وو. خو الحمدلله اوس خو هغه رنګه کیسونه نه راځي، خو بیا هم کیسونو ختمېدو پورې چې څو پورې چې کنه موږ کوم خپل پلان جوړ کړي دي هغه ایگزیکیوټ کوو نو په هغې به کم از کم 2-3 کاله لګي. نو اوس هم چې دي کنه موږ سره کیسونه ریپورټ شوي دي، په دې کې هېڅ شک نشته. په تقریبا چې زموږ په ډېرو ضلعو کې دي او زیاتر چې کوم افیکټډ ضلعې دي هغه پېښور دی، نوشهره، بونیر، خیبر، صوابي شو، مردان شو، داسې چې کنه دا کیسونه موږ سره ریپورټ شوي دي. ډینګي خورېدو چې کومه غټه وجه ده کنه هغه دا ده چې دا 4 میاشتې چې کومې دي اګست، سپتمبر، اکتوبر او نومبر، په دې کې چونکې انوایرمنټ د هغې دپاره ډېر زیات موضوع وي، هغې کې د هغوی چې کوم افزایش کېږي د ماسکیټو ایډیز ایجپټای، نو په دې کې پروډکشن هم ډېر زیات وي د هغې. په دې کې چې دي که نه هغه که یو کیس په کمیونټي کې انفیکټډ راشي او هغې پراپر طریقې سره د هغه ایسولیشن ونه شي، پراپر طریقې سره د هغې علاج ونه شي، نو هغه بیا موږ دپاره دغسې وبایي شکل ته جوړ شي چې هغه بیا سپریډ شي. همدغه یو ماسکیټو دی چې کوم ایډیز ایجپټای کوم ماشی چې دی دا ایډیز ایجپټای همدغه مریض نه یو مریض نه دغه اوچت کي په بل مریض باندې چې کنه لاړ شي، هغه چې کله اوچی شي نو دا بیماري داسې ټرانسمیټ کیږي. نو دغه بهترین دغه دا وي چې کوم پیشنټ موږ ته پازیټیو راشي نو موږ کوشش دا وي چې هغه آیسولیټ کړو. سر تاسو خبر وکړه سر چې دا لکه اول خو دا پیدا کېږي څنګه چېرته ګند دا خو موږ داسې خلک وایي چې بلکې ماهرین وایي چې دا پاکو اوبو نه په پاکو اوبو کې پیدا کېږي. نو هغه پاکې اوبه چې هغه روانې وي په هغې کې دا پیدا کېږي که نه دا ولاړې اوبه چېرته دا چېرته یا ډنډونه وي په کوم ځایونه چې خلک زموږ زیات خلک په دې باندې نه دي پوهه. اوس هم زه اوس هم د تاسو دې چینل په وساطت باندې چې دي که نه زه هغوی ته دا پیغام ورکول غواړم چې دا په صفا اوبو کې په تازه هغو اوبو کې وي چې کوم په کورونو کې موږ استعمالو. په روانو اوبو کې چې دي که نه دا نه وي. روانو اوبو چې کوم فلو کېږي هغې سره چې دي که نه هغه کې نه دا انډې اچولی شي د ماسکیټو، نه چې که نه هغې کې بیا هغه سټیجز پوره کېږي، پیوپ او لاروا او بیا اډلټ ماسکیټو. نو دا سټیګننټ واټر وي چې کوم کورونو کې موږ د استعمال لپاره کوم اوبه استعمالوو هغې کې چې دي که نه انکور چې کله دا پاتې شي ماسکیټو راشي دې کې انډ ایګ اچوي او هغه بیا هغه کې خپل سټیجز دي، خپل ټایم دی
لکه ایون اپ ټو 7 days پورې چې کنه د دوی هغه هیچینګ وشي بیا لاروا ته خبر لړ شي بیا اډلټ ماسکیټو ته ځي نو لکه خوريږي او د موضوع چې کوم دغه د انوایرنمنت ته کوم بریډینګ سایټس دي هغه ګند ځای نه دی ګنده وب نه دي هغه تازه وب دي فرش وب دي تازه وب دي او چې کوم سټیګننت وي ولاړی وي کوم په دې کې د دې دغه وي دغه اوبه چې کوم دي په دې کې د افزایش کیږي دغه اوبه کې څوک استعمالي یا دغه شان هغه باندې څوک لامبي یا سکي هغه وخت کې خو نقصان نه کوي خو هغه چې دغه بچي کوي هغه زیاتیږي خپل نسل زیاتوي دغه د اوبو نه هیڅ قسم دغه نشته اوبو سکلو سره چې کنه ډنګي بیماری نه راځي په دې اوبو کې چې دی کنه کما انډه واچول شي دغه انډه نه هغه هیڅ شي هغه چې کنه بچي پیدا شي پیو شي هغه پیو خپل سټیج دی بیا لاروا ته لړ شي لاروا نه بیا اډلټ ماسکیټو یو چې کوم دغه ماشه دی هغه تی جوړ شي دا ماسکیټو بیا چې دی کنه کچرته انفیکټډ پیشنټ په کمیونټي کې وي هغه بایټ کی هغه اوچی چی هغه نه بیا چې دی کنه دراشي بل اوچی چی نو دی وجنه دا بیماری سپریډ مطلب په کورونو کې چې کوم وب خلک عام استعمال لپاره منګي ډک کی هغه منګي پراته وي یا دا ټینکی وي هغه سر کولاوي ټول ضروری خبره ودای چې دغه پاغي باندې باقاعده پراپر هغه کور شي هغه چې کور شي هغه یا ډکن سره کور شي یا سر سره یا چې کنه باندې یو کپڑا واچول شي چې دا چې کنه ته مکمل ونه شي چلته ماسکیټو لړ شي ولته خپل ایگز واچي یو بیا سپوز یو ټینکی دی ډاکټر صاحب پای کې ټینکی کې داسې خدشه شته چې یاره په دې کې هم کېدی شي دی دغه نو هغې ته موږ بیا دغې څه دوايي داسې شته چې هغه اوبه خرابېږي هم نه استعمال قابل هم پاتې شي او د هغې افزایش چې کوم دی هغه هم پکې هم رکاو شي جی بالکل شته دې کې دوه قسمه طریقې دي موږ سره چې موږ ټیمونه ځي کورونو ته په دې کې زموږ لیډي هیلث ورکر پروګرامز چې کوم LHWs دي هغه انډور سرویلنس کې چې کنه دا لاروا آئیډینټیفای کوي ګوري چې دا لاروا شته کنه نو بیا ډیپند کوي په سایز اف دغه باندې چې کوم سټوریج دی که فار ایگزامپل غټه ټینکی وي لکه هغه تلف کولی نشي یا هغې څه طریقه نه وي نو هغې کې موږ لاروي سایډ ورته یي یو ټیمیفوس ورته وایي هغه گرینولز دي کیمیکلز دي هغه موږ په هغې کې واچوو هغې کې چې کنه هغه لاروا ختم شي او هغه استعمال هم کولی شي د اوبو او چې کوم وړوکي پاټس وي لکه دا منګی شو یا دا دغه شو بالټي شو یا وړوکی ډرم دي په کورونو کې خلکو ساتلي دي هغې کې کوي نو هغه خو بس ځای کو توی کو او بیا غینه پس په کپڑا باندې هغه صفائی وکي هغه سایډونو کې چې کنه اکثر دا ایکس پاتې کیږي نو چې پراپر صفائی وشي هغه پس بیا چې کنه او پاتې څنګه لګي ډاکټر صاحب چې په دې کې دا شته دا بالکل پکې دا حرکت کوي وګي موومېنټ پکې کوي د دې چې دی کنه بالکل ښکاری موږ سمره ویډیوګانې او موږ ویډیوګانې جوړ کړي دي هغه پکې ښکاری په بر سرفیس باندې وي د وبو په بالکل سرفیس باندې وي نو هغه چې دی کنه دا په 45 انګل کې د یو خپل انګل هم جوړ وي چې پکې هغه خوځيږي لګیاوي نو هغه پکې ویزیبل وی لکه متخکاری نه صحیح نو ډاکټر صاحب موږ خو الریډي تاسو په دې ذکر هم کو احتیاطي تدابیر چې کوم دي د دغه چې کوم سپریډ د مخنیوي لپاره بیا موږ له بسه کول پکاري ګوره مخنیوي لپاره دا دی چې اوس د کې دوه قسمه خبرې دي یو دی پریونشن او بل دی کنټرول پریونشن هغه ټایم کې کیږي چې فار ایگزامپل آوټ بریک نه وي شوی نو هغې کې چې کوم موږ ډنګي ایکشن پلان جوړ کړی دی او زموږ چیف سیکرټري صاحب چې دی کنه هغه اپروف کړی دی هغه بیا موږ خپل ډسټرکټ سره شیر کړی دی نو په هغې کې موږ ټول سټیپس ورته ښیلي دي چې کوم اکټیویټیز به په کومه میاشت کې کوونه دي او بیا به چې دي که نه مخکې موږ څنګه ځو یو خو پریونټیو سایډ دی بل دی کنټرول لکه کنټرول اوس دا دی چې اوس آوټ بریک شوی دی اوس موږ سره ډیزیز لګیا دي کیسونه را روان دي نو د کنټرول لپاره چې که نه به احتیاطي تدابیر دا دي چې په کوم ځای کې پازیټیو پیشنټس موږ ته راځي په کار دی چې هغه پازیټیو پیشنټس موږ په کمیونټي کې کولاو پرې نه دو نو هغې کې بیا دوه طریقې دي دغه مریض حالاتو ته کتل پکار دی که دا مریض داسې حالات وي چې هغه د کور نه وي نو پکار دی چې ډایرکټ هاسپیټل ته لاړ شي زموږ سره په حیات آباد میډیکل کمپلیکس په KTH کې په لیډ ریډینګ کې آیسولیشن وارډز اسټابلیش شوي دي نو په بیډ نیټ کې دغه پاتې کېدنه ضروري دي او د ډاکټر د علاج لاندې پکار دی چې وي او کوم هغه کیسز چې وي چې ډېر کمپلیکیټډ نه وي لکه مثال هغې ته هاسپیټل ایډمیشن ضرورت نه وي نو هغه بیا موږ چې دي که نه په کورونو کې آیسولیټ کړو په کور کې ورته بیډ نیټس موږ ورکوو او اوس موږ دا کمپین روان هم دی تھرو آوټ پېښور په دې ډسټرکټ کې بلکې تھرو آوټ پروینس دا موږ دغه کوو چې پازیټیو پیشنټس ته موږ بیډ نیټس هم ورکوو هغه په کور کې آیسولیټ کړو او هغه ته وایو چې کم از کم چې که نه 5-6 دن 7 دن پورې چې که نه ته په دې بیډ نیټس کې ځان پاتې کړه چې ماسکیټو یعنی کوم ماشه چې دی که نه د ده سړي نه دا انفیکشن په دې کور کې خپل نورو بچو ته یا نورو ښځو ته یا چا ته چې ټرانسمیټ نه شي او څنګه ډاکټر صاحب موږ څنګه د کورونا خبره وه په کورونا کې به هم موږ چا هم احتیاط نه کوو
سیم د ډینګي حوالې سره هم دغه شکایتونه چې کوم دي مخې ته راځي یو کس وي هغه ته باقاعده هغه تشخیص دغه شوی چې د ډینګي چې کوم دی پازیټیو دی هغې باوجود هغه په خپل کور کې هسپتال کې وي خو هغه خو ظاهري خبره هلته به وله څه اقدامات شوي خو په کورونو کې چې نو هغه خلک هم دغه شانتي ګرځي دا ټوله ذمهواري وا صرف د حکومت ده چې یا د محکمه صحت ده چې دا به کې که نه د خلکو خپله هم څه ذمهواري جوړېږي ګوره دا خو تاسو ډېر ښکلی سوال وکړو په دې کې چې دي که نه موږ مخکې نه هم دا خبرې کړي دي چې هر بیماري چې ده که نه دا صرف د محکمه صحت سره تعلق نه لري فار ایگزامپل زه به تاسو ته ډینګي خو هسې یو داسې بیمارۍ ده چې هغه د محکمه صحت خو ته دې پورې ذمهواري ده چې یو سړی ته بیماري وشوه ډاکټر ته لاړ شي علاج وکړي هسپتال کې اډمیټ کړي دوايان ورته ورکړو کور ته لاړ شي خو اوس په کور کې ذمهواري د چا ده په ګاونډ کې ذمهواري د چا ده په دې ماحول کې چې څومره ماحول کې دا کم لاروا پیداویږي دا کم ماسکیټو پیداویږي دا ذمهواري د چا ده دا صرف د هیلث ډپارټمنټ ذمهواري نه نو په دې کې د نور چې کم موږ سره ډپارټمنټ دي ایون دا چې هماغه عوام چې کم په دې کلو کې اوسېږي په کار ده چې په خپله د ځان خیال هم وساتي د خپل کور د خپل چارچاپیر چې کوم ماحول دی په کار دی چې د هغې کې چې که نه د هغوی خپل رول پلی کړي صفایي خیال وساتي او میسیجونه او دا دغه خو تاسو وګورئ موږ مختلف ټلویزیون باندې په ریډیو باندې او په مختلف اخبارونو باندې موږ دا میسیجز دوی ته کنوی کړي دي چې ډینګي څنګه لګېږي او ډینګي پیلاو به څنګه روکوو نو دغه په کار دی چې په هغې باندې عمل وکړي او چې څو پورې کمیونټي نور ډپارټمنټس دي په هغې کې داسې نه دی چې صرف هیلث دی هغې کې زه تاسو ته ووایم چې وابډه که درته ووایم لوډ شیډینګ په کار دی چې نه فار ایگزامپل چې لوډ شیډینګ نه وي بجلی وي او سړی پکې ته پروت وي ماشي به نه وي داسې چې که نه نور ډپارټمنټ دی پبلک هیلث انجینرینګ دی په کار دی چې ریګولر اوبو سپلای چې دي که نه هغه مینټین وساتي کورونو ته او دغه ته نو لکه مختلف ډپارټمنټس دي چې دغه خپل رول دی دا تقریبا چې څه 21 ډپارټمنټ دي هغې کې زموږ چیف سیکرټري صاحب هغوی ته خپل ټیوارز هم ښیلی دي هغوی ته هم ریسپانسبیلیټي موږ ورکړي دي او موږ په دې پلان کې چې کوم دي موږ په دوی باندې ریسپانسبیلیټي ورته ښیلی دي چې د چا به کم ریسپانسبیلیټي یو څنګه به یو ځای به موږ څنګه ځو لکه صحیح ډاکټر صاحب یو ځای آیډنټیفای شو چې په دغه بیا موږ به مثال په توګه تاکال ولو چې تاکال په مختلفو ځایونو کې ځکه دغه ځینې کیسونه هم ډېر راځي او دلته دا شیز شته هم دا ډینګي دلته شته هلته بیا دغه چې ختمیږي دغه نور سپریډ چې کوم دی هغه ختمیږي هغه روکاوهلو لپاره دغه سپری د دې سره په علاج دی که نور سره دغه شته حکومت هغې لپاره څه کوي صحت محکمه حکومت چې موږ محکمه صحت کوم طریقه کار د کیس ریسپانس اکټیویټي موږ دې ته وایو چې په کوم ځای کې کیسز راشي موږ سره ډینګي پازیټیو کیسز کنفرمډ کیس چې ډکلیر شي نو هلته زموږ ټیمونه ځي هغې کې دوه قسمه ټیمونه وي یو انډور ټیم وي چې کور کې دننه لاروا سرویلنس کوي آیډنټیفای کوي ګوري چې مچر شته که نه شته ټیک شو جي یو آؤټډور سایډ وي آؤټډور سرویلنس انډور سرویلنس او آؤټډور سرویلنس دننه کور کې معاینه کول او بیا بهر د کور نه بهر په هغه چارچاپیر کې چې که نه کتل دي چې یاره دلته خو داسې څه اوبه نه دي ولاړې یا داسې ډنډونه خو نه دي جوړ چې په هغې کې چې که نه ماسکیټو پیداویږي نو هغه چې کله مونږ آیډنټیفای کوو نو هغه د کیس ریسپانس اکټیویټي سره مونږ لاړ شو کم پازیټیو پیشنټ چې دي که نه هغه مونږ ایسولیټ کړو هغه ته بیډ نیټس ورکړو هغې هلته بیا مونږ چې دي که نه اوس د وزیر اعلی صاحب په ډایرکشن باندې او د چیف سیکرټري او د هیلث منسټر په ډایرکشنز باندې چې که نه مونږ هلته کیمپس ولګول په دې اچینی بالا کې او په دې پشتخره او په سربند علاقه کې نو په دې کې مونږ اکټیو کیس ډیټیکشن هم کوو لکه هلته ناست وي زموږ کسان ناست وي کټس ورسره وي مریضان راځي ټیسټونه کېږي نو چې کوم پازیټیو وي هغه مونږ ایسولیټ کوو ټیسټونه فری اف کاسټ کېږي دا د محکمه صحت زموږ د پروګرام طرف نه زما د پروګرام طرف نه چې که نه فری اف کاسټ دا سپری او دا چې کوم سرویلنس اکټیویټیز دي کوم تشخیصي دغه دي کټس دي دا موږ فری اف کاسټ ورکوو مریضانو ته صحیح ډاکټر صاحب دا عام ماشی دی کوم چې په عام روټین کې کم ماشی دا کېږي دا عام ماشی دی جسامت کم وړو کې کوم دغه وي چې کوم عام ماشی نه جی دا عام ماشی نه دی دا عام ماشی نه دی د جسامت د نور ماشینو بالکل ډفرنټ وي د دې که تاسو وګورئ دې پکچرز هم موږ چې دي که نه اکثر په دې ټي وي باندې ورکړي دي دغه باندې دې باندې داسې ډاټس غوندې وي په باډي باندې وایټ ډاټس وي د سپریډ وي پې نو لکه صفا پته لګي دا ډینګي مچر دی او قسمونه دي څه شته دي لکه دا د بیمارۍ څلور قسمونه دي چې هغه ډینګي 1 ډینګي 2 ډینګي 3 ډینګي 4 خو ویکټري هم دا یو دی ماسکیټو هم دغه یو دی ایډیز ایجپټای دی ورسره یو ایډیز البوپیکټس دا یو دوه قسمه سپیشیز دي که نه چې دا د ډیزیز ټرانسمیټ کوي عام ماشی نه دی د عام ماشی نه ډفرنټ دی او هیبیټ چې کوم دی هغه هم ډفرنټ دی لکه دا مینلی چې دي که نه غروب آفتاب او طلوع آفتاب په ټایم کې چې دي که نه دا بایټ کوي چیچل کوي
نو هغه ټایم کې چې کنه موږ دا اکثر دا میسیج هم ورکوو چې کم دا تاسو چې کوم ایج ګروپ یاد کړو چې ماشومان شوي زنانه شوي پریګننټ لیډیز کنه او داسې مشران شو یا هغه کسان چې د چا ایمیونو کمپرومایزډ وي لکه د هغوی قوت مدافعت کمزوري وي نو هغې دپاره چې دي که نه مونږ سپیشل دا انسټرکشنز دي چې تاسو ځانونه که بجلي نه وي کور کې ته په کمره کې نشي وده کېدی بهر وده کېږي نو پکار دی چې بیډ نیټ کې وده شي که بیا بیډ نیټ نه وي نو پکار دی چې ریپلنټس استعمال کړي ماسکیټو ریپلنټس راځي هغې کې ډېر قسمه کریمونه دي ډېر قسم داسې دغه راځي چې هغه خپل ځان پروټیکټ کړي او باډي فل کور کړي لکه ځینې کسان دي هغه کمیس لري کې هم داسې وده وي پروت وي اکثر ماشومان چې دي که نه هغو داسې کولاو پراته وي نو دا یو احتیاطي تدابیر پکې دا پکار دی چې هغه ځای کې چې کوم ځای کې ډینګي کیسز شته نو پکار دی هلته چې که نه د دې شي احتیاط وکړی شي. ډاکټر صاحب تاسو خبره وکړه چې د دې دغه بیماري چې کوم نه څلور قسمونه دي هسې جنرالي که موږ د دې چې کوم علاج دی یا په کور کې دی هغه یا په هاسپیټل کې دی هغه هم سیم دی او څه علاج دی د دې لپاره څه دغه او بیا مطلب هغه د کور او د هسپتال یو شان دي؟ دا علاج ډیپینډ کوي د مریض په کنډیشن باندې ما تاسو ته وویل یو کس ته هغه ته چې کنه ساين سیمټمز نشته مطلب هغه ته تبه نشته هغه ته چې کنه نور داسې سلامت نشته بګي او هغه NS1 پوزټیو راغلی دی نو هغه ته چې کنه علاج ضرورت هم سره نشته بس هغه ټیک ته صرف دومره دیو کی چې ځان دی ایسولیټ کی مطلب دی چې هغه نه د بیماری بل ته لاړ نشي هغه ته څه تکلیف تی نه جوړیږي یو هغه مریض دی چې هغه ته تکلیف وی لکه تبي کیږي ورته هغه ته نور پرابلمز وی هغه ریشز راشي دغه راشي نو په دغه کې بیا پکار دی چې د پیشنټ ډاکټر ته لاړ شي کم مستند ډاکټر وي کم نږدې ډاکټر وي ورسره که بیا ډاکټر ته نه نو بیا کم از کم هاسپیټل ته لاړ شي که هغه ایډمیشن بیا ضروری وي او ټریټمنټ چې دی که نه ټریټمنټ د دې داسې سپیسیفیک ټریټمنټ نشته پیناډول ټیبلټس ورکول دي د تبې دپاره چې هغه تبه د کمی کنټرول شي او نور خو وایرل ډیزیز دی وایرل ډیزیز کې عموما انټي بایوټیک کار نه کوي هغه په خپل یو ټایم پیریډ وي چې هغې پورې چې کنه هغه بیماري وشي هغې نه پس بیماري ختمه شي نو په دې دوران کې چې کنه د فلویډ ډېر زیات ضرورت دی چې فلویډ مینټین وي باډي کې او پلیټلیټس ورته وایي سپینې خلیې چې په کوم باډي کې وي د هغې ټیسټ کول ضروري وي لکه وګوري که نه چې هغه که چېرته ډاونورډ رواني کمیږي لګیایي نو بیا پکار ده چې ډاکټر ته سره مشوره وکړي. صحیح ډاکټر صاحب کورونا که موږ اورېدلي نو 14 ورځې د هغې خپل ډیوریشن و چې 14 ورځو کې دا ټیکېږي دغه شان د ډینګي هم څه دغه شته چې په خپل د دې څه ډیوریشن دی چې د هغې نه پس دا په خپل بلکل د ډیټ اف آنسیټ نه چې دي که نه لکه چې په کوم دغه بیماري په کوم ورځ باندې دته شروع شي فار ایگزامپل داسې نه چې ماشه راشي یو اوچیچي بس یو دم به هغه ته بیماري شروع کېږي هغې کې یو هفته لګېږي انکیوبیشن پیریډ دی که نه مطلب هغه یو خپل ټایم وي هغې نه پس ته چې که نه موږ بیا زموږ چې کوم سپیشلیست ډاکټران دي په دې کې زموږ ډاکټرز ته ټریننګ ورکړي دي ډاکټر امجد محبوب صاحب دی زموږ انفیکشس ډیزیز سپیشلیست هغه ټریننګز ورکړي وو زه په خپله به کې ټریننګ کې موجود وم هغوی ویلي چې دا فرسٹ 73 آورز چې که نه د کریټیکل وي نو دا فرسٹ 73 آورز پکار دی چې انډر ابزرویشن پیشنټ وي هغه پیشنټ چې کوم کمپلیکیشنز ته تللی شي لکه هغې کې په دغه کې یو خطرناک چې کوم حالت جوړیږي هغه ته یې ډینګي شاک سنډروم که نه یا ډینګي هیموریجک فیور DHF ورته وایي نو په هغې کې بیا موږ هغې ته چې که نه اکارډنګلی هغه پلیټلیټس ټرانسفیوژن چې کوم وي هغه مینج کول دي آی وي فلویډ ورکول دي خو آی وي فلویډ هم داسې طریقې سره ورکول دي چې دا نه چې اوورلوډ شي لکه فار ایگزامپل مس مینجمنټ نه دی پکار چې پراپر کوم ګایډلاینز دي د ډینګي هغه پکار دی چې هغه باندې زموږ په HMC په LRH په KTH کې په دې کې موږ د ډاکټرز ټریننګ کړی دی هغوی ته باقاعده خیال شوي دي چې ډینګي ټریټمنټ به څنګه کېږي نو پراپر طریقې سره وشي نو په دې کې مورټیلیټي بالکل چې کنه 1 to 2% هم نه ده یعنی 1 to 2% چې کنه په دې کې هغه کیسز دي چې کمپلیکیشن ته ځي دا د لم چې څوک کم زموږ چې کم حیات آباد میډیکل کمپلیکس کوم کیس راغلی د هغې ایج چې کم دی نو هغه ډېر زیات دی ایج باندې هم دا څه فیکټر دا کوي ډاکټر ګوره تاسو ته ما ووایي چې آفټر 40 ایرز پورې خو چې کنه یو ایج لیمټ دی کنه 40 ایرز نه پاس چې کنه هغه ډي جنریټیو چینجز شروع کیږي په باډي کې باډي کې هغه چینجز راځي سړی کمزوري کیږي بوډاتوب ته روان شي نو په دې کې چې کنه امیونټي هم کمیږي جی جی نو امیونټي یا امیونو کمپرومایز هغه خلک دي یا خو هغه خلک دي چې د ډېر وخت نه بیمار دي نورې بیماری دي ورته چاته د ګردو بیماری چاته شوګر وي چاته د زړه بیماری وي چاته بل څه وي هغې په وجه باندې هغه قوت مدافعت کم شوی وي یو دا ډېر ولنریبل دغه دي ځکه چې هغه برداشت کولی نه شي یو دي ماشومان یو دي پریګننټ لیډیز چې کوم ماشوم زنانه چې که نه په ګېډه باندې ماشوم وي نو پکار دی چې د دې خلکو ډېر زیات احتیاط وکړي شي. صحیح ډاکټر صاحب یو خو که موږ وګورو عام بیمارۍ چې کومې د خلکو دا خیالي چې دا ګنې یو ځای چا سره خوراک وکړي یا چېرته د جوټه اوبه وڅښي یا د هغې تولیه استعمال کړي یا بل څه
دی ډینګي صرف د ترانسمیشن همدغه یو ماشه دی چې هغه همدغه یو ماشه دی، همدغه یو ویکټر دی، همدغه یو ماشه دی چې دا د بیمار مریض نه د بیمار نه چې دی کنه دا وایرس اوچتي یو بل تیوري دا په روټۍ باندې په اوبو څښلو باندې لاس میلاوېدو باندې په دې باندې دا بیماري نه خورېږي. دا ماشه چې کم دی ډاکټر صاحب ته څو پورې د یو کس چې چلی نه دی د هغې نه وړاندې دا ماشه چې کم دی دا انفیکټډ نه دی، دا خطرناک نه دی؟ دا خطرناک نه دی. دا به خطرناک هله جوړېږي چې کله دته انفیکټډ پیشنټ میلاو شي. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. ډیزیز سپریډ چې کله راځي که نه، داسې چې اوس موږ سره په خیبر پښتونخوا کې لوکل کیسز نو په مارچ کې موږ سره یو کیس ریپورټ شو د سوات نه چې هغه ټریول هیسټري وه د سند نه راغلی و، هغه ټیسټ شوی و نو هغه پازیټیو و. اوس دا یو پیشنټ پازیټیو چې راشي و دته ایډیز ایجپټای موسکیټو په هغه انوایرمنټ کې وي نو بس هغه د سپریډ وجه جوړه شي. هماغه وایډ کې وزن اوچت شي، هغه په کور کې بل ماشوم وي، هغه بیا داسې ځي په داسې خورېږي سټپ بای سټپ. نو زه دا وایم چې په همدغه ټایم کې چې کنه موږ ته کنټرول پکار وي. موږ تللی وو لکه په دې ټایم کې بیا پکار دی چې پراپر کیس ریسپانس اکټیویټیز وشي. هغه کم پیشنټ چې په کوم کور کې پازیټیو وي دغه نه ګیر چاپیره 40 هاوسز چې دي کنه دغه سپری کیږي، د کې چې کنه سرویلنس اکټیویټیز کیږي او د کې چې کنه موږ کوشش کوو چې دلته موسکیټو پروډکشن سټاپ شي او چې کنه د ډیزیز مخکې سپریډ نشي. یو ډاکټر صاحب کم خلک دي چې هغې لپاره څنګه تاسو الریډي خبر وکړه چې دغه څلور دغه چې د دې لپاره مطلب زنانه دي، ماشومان دي، نه علاوه چې کم خلک دي چې هغې لپاره دا ډېر زیات خطرناک دي؟ ما خو تاسو ته وویل چې امیونو کمپرومایز پیشنټس وي کنه لکه داسې وي چې خطرناک په هغه صورت کې کیږي چې د چا زور نه وي، امیونټي لکه کمزوري وي، ماشومان دي هغه ډېر دغه نشي برداشت کولی. دا د دې ساين سمپټم چې دي کنه هغه داسې دي چې تاسو وګورئ ډېر هاي ګریډ هغه دې ته بون بریک فیور هم ورته ویلی شي کنه لکه هډوکی چې مات شي کنه او درد کوي، دغسې پکې خلک دردېږي کنه. نو اوس خپله سوچ وکړه چې دومره تکلیف وي چې هغه کې بدن دومره دردېږي او هغه کې تکلیف دومره زیات وي نو بیا د ماشومانو لپاره او د بوډاګانو لپاره چې کنه د تکلیف لږ زیات شي کنه نو هغې د وجې نه چې کنه موږ دا وایو چې نور نارمل دغه بیماري ده، د دومره خطرناکه بیماري هم نه ده چې څومره. خو دا ده زما دا یو میسج دی او ټول عوامو ته دا میسج دی چې هر یو بیماري چې په ټایم باندې تشخیص وشي او په ټایم علاج وشي نو مریض د تکلیف نه بچ شي، هسپتالونو باندې لوډ هم کم وي، پکار دی چې په ټایم باندې لاړ شي، خپل تشخیص وکړي او ټریټمنټ واخلي او ټیک شي. نو اکثر موږ په کورونو کې داسې هم کتلي دي چې بیماران پراته وي او ورګه ښه به شي، نن به ښه شي، سبا به ښه شي، بس دا پیناډول ورکړه او دا بس مړی یو ډریپ ورته ولګوه، په دې کې دا مریض موږ نه لاړ شي په دغه کې په کمپلیکیشن ته لاړ شي او بیا په داسې سټیج کې هاسپیټل ته لاړ شي چې په هغې کې چې کنه هلته هغه ایون شاک ته لاړ شي او دغه خبره چې بیا د ډاکټر د وس نه هم خبره بهر شي. نو دې ته انتظار نه دی کړل، پکار دی چې په ټایم باندې ډایګنوزز وشي، ټایم باندې دغه علاج وشي او بس څه مسله نه وي. صحیح ده. ګران کتونکو ډاکټر صاحب موږ سره ناست دي، هغې سره به نور خبرې هم کوو خو او دې سره سره چې کوم هسپتالونو کې څه صورتحال دی په دې هم خبرې کوو خو پروګرام کې د وړې شان دمې ټایم دی دمه کوو او پس راځو موږ سره اوسي. د مې نه پس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. د ډینګي په اړه باندې پروګرام کې زموږ خبرې ترې روانې دي چې دغه په صوبه کې په مختلفې ضلعې چې کوم د دې نه متاثره شوي دي، پېښور هم په دغه ضلعو کې یوه ده چې په هغه کې دغه د مرګونو سلسله هم شروع شوې ده. تر دې دمه په صوبه کې 4 کسان په حق رسېدلي دي. د خیبر ټیچنګ هسپتال ترجمان سجاد خان موږ سره د ټلیفون د لارې موجود دی. سجاد صاحب ډېره مننه د ټیم راکولو. لږ د کې ټي ایچ صورتحال نه مو خبر کړئ، څه صورتحال دی، دغلته تاسو څه انتظامات کړي دي او څومره پیشنټس تاسو سره دغه حال ته ایډمیټ دي؟ ډېره مننه ارشاد بھائی. په خیبر ټیچنګ هسپتال کې په حاضر وخت موږ سره 22 مریضان د ډینګي پراته دي. نو د خیبر ټیچنګ هسپتال چې کوم انتظامیه ده هغوی خدای مکه د پینډامیک ته ځان تیار کړی الریډي. دې نه مخکې چې کوم د کورونا وبا تېره شوې وه نو هغه خو د خیره په کمې طرف ته روان دی، خو د ډینګي په ګوده مرګ هغه په بره سیوا د ګراف لیول روان دی. هغې لپاره په هر میډیکل یونټ کې دی یو خاص چیمبر ورته مختص کړی دی چې په هر یو کې 12 بیډونه هغه د ډینګي مریضانو لپاره دي. د دې نه علاوه په روزانه بنیاد باندې چونکې د خیبر ټیچنګ هسپتال په داسې علاقه کې دی، داسې ځای کې دی چې هلته چې کوم ملحقه علاقې دي هغه هلته د ډینګي وبا ډېره زیاته لکه دانش آباد شو، سفید ډیوي شوه، تاکال شو، دې علاوه د خیبر ډسټرکټ هم دلته نږدې کلوزي ورته. نو دغه ځای کې ډېر زیات د ډینګي وبا ډېره زیاته ده. نو تقریبا د روزانه بنیاد باندې 900 والا 1000 د ډینګي تسلیمه کېږي. نو په هغې کې 200 سیوا مثبت کیسونه موږ ته په وړاندې کېږي.
نو بیا د ډاکټران چې کوم زموږ دي نو دوی زیاتر کوشش وکړي چې هغه مریضان په کور کې د پرسکرپشن ورکړي چې په کور کې ټریټمنټ واخلي بجای په هسپتال کې شي ځکه چې د کورونا وبا هم لا خدشه شته. سجاد صاحب یو طرف ته کورونا لپاره تاسو هم بیډونه مختص کړي دي، بل طرف ته تاسو د دې لپاره ایسولیشن چې کوم د ډینګي د هغې لپاره هم جوړ کړی دی ایسولیشن وارډ. نو د هغې سره چې کوم عام نور پیشنټ راځي د نورو مرضونو هغه سرویسز هم متاثره شوي خو نه دي؟ سرویسز بالکل متاثره شوي خو نه دي، خو دا ده چې لږ بوج په هسپتال باندې لږ ډېر زیات سیوا شوی دی ځکه چې د کورونا هم 122 بیډونه مختص شوي دي. 122 صرف بیډونه نه مختص کېږي، هغه پوره علاقه یو سایټ ته هغه ویسیل کېږي او هر یو عام کس هلته نه پرېږدي. د دې نه چې څه کوم د پینډامیک تېر شو نو خیبر ټیچنګ هسپتال واحد هسپتال چې په هغې کې دوی او پي ډي اوپنلی چلولې وه لکه دومره لیمیټیشن نه کړ. نو اوس هم او پي ډي اوپن ته د جنرال پیشنټ هم راځي، د دوی هم لګیا دي علاج کېږي. ورسره د ډینګي دپاره هم مختص شوي د کافي واډونه کافي بیډونه او د کووډ هم روان دي. نو خبره صحیح ده، بالکل هغه ورسره سفر کېږي، هغې ورسره لږ ډېر دغه ګرانۍ طرف ته ورځي، خو دا چې زموږ انتظامیه ورته ولاړ ده انشاءالله او موږ به د کوم خدمت همغه شانتې کوو. صحیح. سجاد صاحب د ډینګي له وجې نه کې ټي ایچ کې اوسه پورې ساموات خو ریپورټ شوي نه دي او دغلته چې کوم پیشنټ دي د هغې صورتحال دا وخت څنګه دی؟ شکر الحمدلله تر اوسه پورې په خیبر ټیچنګ هسپتال کې د ډینګي د وجې نه دی راښکاره شوی او دې ټایم کې موږ وختي د مازدیګر ټایم چې ما سټیټ صرف 4 مریضانو چې د هغې بلډ ټېسټ ډېر خطرناک لیول پورې لاندې وو، هغوی 4 مریضان په دې کې دغه شانتې خراب وکړو، هغوی هم موږ چې ایسولیشن وارډ کې واچول او پراپر ټریټمنټ ورته شروع شو. نو هوپفولي هغوی به انشاءالله چې بالکل ټیک ټاک شي نو موږ چې کوم دي داسې د مرګ خبر نه دی راغلی. صحیح ده، ډیره مننه سجاد خان موږ له ټیم راکولو. سجاد خان د خیبر ټیچنګ هسپتال ترجمان، هغې موږ سره ټلیفون د لارې موجود و او هغې وایي چې د 900 نه سیوا ټیسټونه چې کوم دي روزانه په بنیاد باندې کېږي او دا کې 200 پورې ټیسټونه چې کوم دي نو هغه پازیټیو راځي تقریبا او د هغې لپاره دي په دغه هسپتال کې انتظامات شوي دي. موږ سره د حیات آباد میډیکل کمپلیکس ترجمان فسیح شریف صاحب هم موجود ده. فسیح ستاسو هم ډېر مننه د ټایم راکولو. لږ به راته دا ووایئ چې دغلته حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې تاسو د ډینګي د مریضانو لپاره څه اقدامات کړي دي او دغه چې کوم د ډینګي نه متاثره مریضان دي د هغې فلو څنګه ده؟ ډیره مهرباني ارشاد. دا چل دی چې حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې چې کوم دی میډیکل وارډز او پیډز وارډز چې کوم دي دا موږ ډینګي دپاره د دې چیمبرز مختص کړي دي او سیفټي نیټ او چې کوم د WHO ریکوایرډ هغه دي څیزونه دي هغه حساب سره د هغوی ټریټمنټ روان دی. چې کوم د ټیسټونو حوالې سره تاسو خبره کړو نو زه به هم لږ اپډیټ درکړم. زموږ HMC کې تقریبا 500 نه زیات ټیسټونه د روزانه په بنیاد باندې کېږي او چې کوم د پازیټیو کسانو شره ده هغې کې 100 108 110 داسې د پازیټیو کسانو هغه راځي شره. صحیح. نو دغه څنګه چې موږ مخکې دغه خبره هم وکړه، KTH خبره هم وکړه، دغلته چې کوم تاسو خبره وکړه چې د میډیکل وارډ او دغه شان د ماشومانو کوم وارډ دی نو هغه د دې دغه لپاره مختص کړی شوي دی ډینګي لپاره، د هغې نه وړاندې د کورونا لپاره ځان له چې کوم دی نو ځایونه مختص شوي دي. د عام پیشنټ چې کوم راځي هغې سفر کېږي د هغې لپاره او پي ډي نور چې کوم سهولتونه دي هغه خلک همدغه شان دغه دي که د هغې لپاره هم څه اقدامات کوئ؟ بالکل څنګه چې تاسو پته ده هیلث ایمرجنسي د خیبر پښتونخوا کې پریفرنس موږ ورکوو چې د کورونا او د ډینګي پیشنټس چونکې داسې وي چې هغوی ته د نګهداشت زیات ضرورت وي نو موږ هغوی ته پریفرنس ورکوو. هغوی دپاره موږ بیډونه بیل هم ساتلي دي، ریزرو کې هم ساتلي وي نو دې سره خامخا د او پي ډي والا چې کوم سروسز دي هغه لږ ډېر متاثره کېږي. څنګه چې د او پي ډي کې مریضان راځي او چې کوم د ایډمیشن پروسس دی هغه موږ کوشش کوو چې انټل انلیس یو پیشنټ ډېر زیات سیریس نه او دغه ته د اډمیشن ضرورت نه هغه نه اډمیټ کو کور د لپاره ورته ټریټمنټ درکو. څنګه چې تاسو پته چې فرست ویو راغلی نو ټول هاسپټلز او پی ډي چې کوم دا بالکل بند کړي و نو موږ چې کوم د نور هسپتالونو په شانته دې ځل او پی ډي بند کړي نه دا خو دا هغه پروسس چې کوم دی هغه سلو دی. ان اني کیس موږ پریفرنس ورکو د ډینګي او د کووډ پیشنټس ته. صحیح. او امواتو خبره کوم کو د حیات آباد میډیکل کمپلیکس نه چې کوم نن دغه ستاسو لخوا کوم پریس ریلیز جاری شوی دی دغه تر مخه یو تن چې کوم نه د هغې په حق رسېدلی نور دغسې اموات شوي که همدغه یو کس مړ دی؟
نه جی دا تیر 24 غنټو کې چې کوم دی یو تن چې کوم دی هغه په حق رسیدلې دی ډینګي په وجه هغه څنګه چې ډیټیلز ما پرووایډ کړیو هغه افغان سټیزنو او بار کې اوسېدو خیبر ډسټریکټ کې هغه هم دغه وجه څنګه چې ما نه وړاندې سجاد خبرو کړ ډینګي کې یو سټیج داسې وی چې هغه کې د بلډ چې کوم وایټ سیلز دی هغه ډیر زر ډراپ کیږي یو خو دا هغه ایج 80 پلس او 80 کالو نه زیات هغه نو دا غي پلیټلیټ شاید کوم دا هغه ډیر زیات زر ډراپ کېدا نو ځکه دا غي هغه ایکسپایر شو نن صحیح ډیر مننه فصیحه موږ له ټیم راکولو ډاکټر صاحب دوی خبر دوانو هسپتالونو کې چې موږ دا وکړو هلته خدمات کړي عام دغه چې کوم دي نو هغه کې هم لږ دغه دی باندې مستاف طرف تر اعظم خو اسیم صاحب را سره هم په لاین دی د خیبر لیډ ریډینګ هسپتال ترجمان اسیم صاحب تاسو ډیر مننه د ټیم راکولو لیډ ریډینګ هسپتال څه صورتحال دی تاسو ولته څه انتظامات کړي څومره پیشنټ لیډ ریډینګ هسپتال کې ایډمیټ دي ډیر مننه ارشاد صاحب ډینګي حواله سره خو ظاهر خبره ده لک شانتي پیشنټ زیات شوي دي په دې څو ورځو کې موږ سره جی 2 ورځې مخکې موږ سره تقریبا 9 مریضان د ډینګي داخلو نن موږ سره د دې تعداد چې کوم دی هغه شلو ته رسېدلی دی صحیح نو کرونا نه علاوه دا یو بل چې کوم دی یو ورته ویلو یو چیلنج دی چې دې ټایم کې هسپتالونو ته دی نو ورته موږ هم څنګه چې ایچ ام سی کې ټي ایچ اقدامات کړي دغه شانتي لارښ د صوبې ټول هغه هسپتال دی د خلکو سترګې زیاتره هم دي ته وي نو موږ ورته بالکل ډینګي وارډ مختص کړی دی دې ټایم کې موږ سره شل مریضان داخل دي او مخکاري راځي چې مریضانو تعداد کې اضافه مخکاري ځکه چې مریضان ډیر راځي خو موږ هغه بیا په هوم ټریټمنټ باندې لیکو ځکه چې کرایټیریا کوم د اډمیشن ده نو په هغې باندې بیا هغې مطابق بیا موږ لکه اډمیشنز کوو اسیم صاحب ډیر خلکو موږ سره په خپل رابطې کوي او دغه ستاسو په حواله سره خبره کوي چې په دغه هسپتال کې موږ ته داخلي نه ملاویږي د هم د ډینګي حواله سره هغې دا کوي نو تاسو کومه کرایټیریا ښودله چې بیخي په کټ پروت وي نو مغه هلئ که نه چې لږ ډېر دغه وي نو بس هغه یې څه کور ته لېږئ نه جی دا دی کرایټیریا چې کوم دا مونږ پراپر زمونږ چې کوم ډاکټران دي سینیئر هغې ناست میډیکل ډایرکټر په سربراهۍ کې هغې یو کرایټیریا دغه که چې ظاهره خبره ده د ډینګي او د کرونا هر یو پیشنټ چې کوم دی هغه د اډمیشن قابل نه وي باوجود د دې چې مونږ ته خلک وایي چې یاره مونږ اډمیټ کړي مونږ ورته وایو چې هسپتال کې ستاسو نه زیات فایده تاسو ته په کور کې ملاویږي دا ټریټمنټ تاسو هوم ټریټمنټ باندې کور ته لاړ شئ نو تاسو ته به هیڅ مسله نه لکه د پلیټلیټس یو خپل مقدار دی هغه چې ظاهره خبره ده چې ډراپ شي نو هغه په کور کې خو نشي کېدی ظاهره خبره هسپتال کې به هغه ته بلډ ټرانسفیوژن کېږي نو هغه پیشنټس مونږ صرف دا وایو چې کوم ډیزروینګ پیشنټس دي چې هغې د داخلي نه پاتې نشي غیر ضروري اډمیشن نه کولو یو غټه وجه دا ده چې مونږ ډیزروینګ پیشنټس کوم چې بیا د اډمیشن باقي قابل یو مونږ سره بیډ نه وي نو مونږ هغه شي اوایډ کولو دپاره غیر ضروري اډمیشنز مونږ نه کوو نو دې ټایم کې مونږ سره چې دا کوم داخل دي د هغې پلیټلیټس چې کوم دی هغه ډېر زیات کم دي نو مونږ د بلډ ټرانسفیوژن لپاره اډمیټ کړي دي او ډېر پراپر ټریټمنټ مونږ ورکوو نو کرایټیریا د وجې نه خلک لږ شان مونږ ظاهره خبره ده خفه به وي چې مونږ له اډمیشن نه راکوي خو دا ده چې سټیبل مریضان مونږ نه اډمیټ کوو صحیح ده اسیم صاحب کورونا دوران چې کوم نو لیډرینګ هسپتال کې چې کوم هلته او پی ډي او نور چې کوم سروسونه هغه تاسو بند کړي وو دا ځل اوس یو طرف ته کورونا نه بل طرف ته سره ډینګي هم راغی دغه او پی ډي چې کوم ده نو هغه دغه سروسز دوباره تاسو بند کړي دي نه جی لږ شانتې ماله لږ شانتې به تاسو ټایم راکړي او پی ډي سروسز لومبۍ خو دا ده چې زموږ بند نه دي موږ 1000 پیشنټس ګورو لکه 1000 مریضان موږ په او پی ډي کې ګورو ډسپایټ اف لکه سچویشن دا دی چې موږ سره یو خو دلته کې 100 نه لږ شانتې کم یعنی تقریبا 90s پورې زموږ کرونا پیشنټس داخل دي بیس موږ سره دغه شانتې ده غټ هسپتال دی هېڅ خبره نه ده خو دومره ده چې لکه او پی ډي هم دا ورسره 3000 پیشنټس موږ ډیلی په ایمرجنسي کې ګورو دا هغه پیشنټس دي چې هارټ اټیک د ماشومانو ایمرجنسي د زنانو ایمرجنسي تاسو چې لکه اکسیډنټ شو هارټ اټیک شو څنګه چې ما خبرو کا نور دا چې لایف تھریټنینګ چې کوم ایمرجنسیز دي پاغي باندې په LRH کې بالکل کارن نشته دی 24 اور پیشنټس وداوت اني لکه مشکل اغراضي او موږ ته د اډمیشنز قابل یو موږ کوم واټ کې چې اډمیشن پکاري موږ ورکو او پی ډي چې کوم د تاسو لږ شانتي کا خلک ځان پی کې او پی ډي پیشنټس هغه پیشنټس وی کنه چې کوم نسبتا ویټ کولی شي لکه دا هغه پیشنټس وی چې د تمام کول کیسز وو کاغه د علاج کا هفته پس میاش پس مشینو څه خبره نه ده ها دی او پی ډي کې بیا موږ داسې کړی دي چې موږ 30 to 40 اډمیشنز نن موږ کړی دي تھرو او پی ډي ارجنٹ اینڈ ایمرجنٹ هغه چې کوم لایف تھریټنینګ وی دا اډمیشن ضروری وي
نو هغه ته به هسپتال کله هم انکار نه کوي. صحیح که کوي نو دا به یو زبدو ښکاره وي چې به مجرمانه غفلت به وي، خو مونږ کله هم داسې نه کوو. کوم سړي ته چې د اډمیشن ضرورت وي، که آیا هغه تھرو او پی ډي وي او که تھرو ایمرجنسي وي، خو مسله دا ده وي مونږ لرې ځای نه راغلي یو، ته به هم د مونږ داخل کې خیر دی او 3 ورځو لا، نو دغه شانتې پیشنټ مونږ نشو خدمت کولی. ټیک د ډېره مننه عاصم صاحب د ټیم راکولو. د ډبلیو سی اس پي ترجمان حسن مونږ سره د ټلیفون د لاین موجود دی. حسن علي صاحب تاسو هم پروګرام کې هرکلی وایم او لږ راته د خپل دغه حوالې سره ووایئ ډبلیو سی اس پي که مونږ د پېښور دغه خواوشا سیمې بیا تاکال سره نږدې چې کومې علاقې دي هلته وکتل نو خلک ډېرې ګیلې کوي ستاسو نه چې دلته ټیمونه نه راځي، سپری هېڅ دغه نشته، د حکومت نه خلک ډېر ګیلهمن دي. څه به وایي دغه اقدامات تاسو چې کوم کوئ دغه ناکافي دي؟ دې حوالې سره به څه وایي؟ ارشاد صاحب ډیره مننه په پروګرام کې د غستو د پاره، او زه د مشرق ټي وي ډیر زیات مشکور یم چې موږ ته په دې باندې چونکې دا یو برننګ ایشو ده په پېښور کې. تاسو موږ دا موقع راکوي چې موږ خپل موقف او خپل کارکردګي د پېښور خلکو ته بیان کړو. دا چې دا ارشاد خان چې دبليو اس اس پی د ډینګي د راتلو نه پیل نه پریمپټیو کار شروع کړی وو په اگست کې. زمونږ چې دا منډیټ چې کوم دی ډاکټر صاحب تاسو سره ناشته دی هم تاسو ته وایي چې زمونږ منډیټ چې کوم دی دا فیومیګیشن دی او هاند پمپ سره سپری کول دي او هغه ځینو کې کول دي چې کوم پېښور کې دن ندی دی کې تاکال هم شامل دي کې پندروړ هم شامل دي کې افریدو غړې هم شامل دي، مختلف ایریاز چې کوم دا اربن سلمز ټایپ ایریاز دي دا ایریا پکې شامل دي. په دې کې موږ کار کوو. سپتمبر کې چې کله دا کیسونه راتلل شروع شو نو دبليو اس اس پی په دې کې د زموږ مشرانو یو میټینګ راوښتو، په هغې کې بیا موږ یو جامع پلان جوړ کړو د پوره میاشت لپاره. په هغې کې داسې و چې په هر یونین کونسل کې به 2 ورځې موږ ریګولر فیومیګیشن سپری کولو او هاند پمپ سره به مو کولو. دې نه علاوه په سلونو داسې پاونډز واړه ځایونه یا پایپ لیکیجز چې کوم ځای کې به دا صفا اوبه راوتې هغه موږ ورسره بند کړه. او زه تاسو ته دا وایم چې دبليو اس اس پی په خپل اړه باندې شپه ورځ دا ټایم اوس په دې حاضر سات به هم زمونږ د فیومیګیشن دا ټیمز چې کوم دی واپسې کوي، ځکه چې مونږ د مازدیګر نه شروع کو تر ماښامه پورې دې ټایم کې دا ماشه چې کوم دی نو دا روزي او دغه کیږي. خو سره په دې کې غټه خبره دا ده چې چونکې دا یو وبایي شانتي مرض دی دغه دی شیز دی، نو په دې کې د عوامو تعاون ډېر زیات سره ضروری دی. جی دبليو اس اس پی خو به روزانه سپریم کوي، روزانه به هاند پمپ سره چې کوم دی نو سپری کوي، فیومیګیشن هم کوي، او سره داسې خو نشي کولی چې یو کور ته دننه ننوځي او په کمره کې دننه یا په یو ګمله کې دننه چې کومې اوبه دي یا ټینک چت د پاسه چې کومه ټینکۍ ده نو په هغه ولا دغه کې زموږ په اختیار کې چې څه دي مونږ خو فل فلج دغه سره ډایرکټیوز دي د بره نه هم مونږ زموږ کار ښه ټیک ټاک روان دی. اوس تاسو د تاکال خبره وکړه، په تاکال کې نن هم سپری شوی دی، داسې ورځ نه چې سپری وپکې نه کېږي، ځکه چې دا هغه ایریاز دي چې سینسیټیو ایریاز دي، سوپر های ریسک باندې دي. په دې کې مونږ روزانه لګیو سپری کوو، فیومیګیشن کوو. صحیح. حسن صاحب که مختصر راته ووایي څومره ټیمونه دي د دې لپاره ستاسو د سپری لپاره څومره ټیمونه تشکیل کړي دي؟ او هغې تاسو خبره وکړه د بیګانه ماښام ټیم کې کار کوي، خو ډاکټر صاحب وایي چې دا سهار ټیم کې هم نورخطو ټیم کې هم دغه چې وي دغه ماشین دغه کې دغه سهار صرف یو ټیم تاسو دغه سپری کوئ که سهار کې هم وي؟ نه جی دې کې چې موږ د سهار نورخطه سره کوو سپری جی یو هغه ټایم دی، او دویم ټایم چې کوم دی هغه د مازدیګر نه تر ماښامي پورې ټایم دی. دا دوه ټایم دي اصل کې چې زموږ کوارډینیشن دی هیلث ډپارټمنټ سره، ډسټرکټ ایڈمنسټریشن سره او ټي ایم ایس سره او دبليو اس اس پی. دا د دې یو مشترکه اپریشن دی، جوائنٹ اپریشن دی. نو موږ نالج ایکسچینج هم کوو یو بل سره، او کوم انفارمیشن سټیټسټکس چې راځي دا غي ایکسچینج هم کوو. د هیلث ډپارټمنټ پر ریکوست باندې هم موږ لګیو، مختلف ځایونو کې سپیشل کیمپینز چلو. دې علاوه تاسو د ټیمونو خبره وکړه نو موږ سره په هر زون کې د لپاره ډیډیکیټډ ټیمز دي او څلور داسې ټیمز دي موږ سره چې هغه هم وخت جست ډیډیکیټډ دي د فیومیګیشن لپاره، چې هغه مختلف علاقو کې گاډي ګرځي، موټر سایکلو باندې په لاس دغه باندې لګیا دي غټ فیومیګیشن کې. دې نه علاوه د هاند پمپ باندې کوم کې هغه ځان سټاف دی. جی صحیح. د ډېر مننه حسن علي صاحب، موږ له ټیم راکول ګران کوتون پروګرام کې دمې طرف ته ځو او چې راشو نو بیا ډاکټر صاحب سره نور خبرې هم جاری ساتو. زو دمې طرف ته
نه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو ډاکټر صاحب د هسپتالونو خبره که موږ کوله د هغې چې کوم ترجمانان و هغې موږ د دې یوې خبرې ډېر ذکر کوو چې پلیټلیټس هغې دا کوو نو دغه مطلب چې کله دغه ډینګي وایرس چاته دغه کې دا ډینګي چا څوک وچي چې د هغې نه هغې پلیټلیټس کمیږي عام خلک چې کم دي هغې څه داسې هغه وکړي په خپلو کورونو کې که هغه هر څوک هم دي چې د هغې د پلیټلیټس د لیول چې کوم هغه برابر وي د هغې لپاره به څه کول پکار دي د احتیاط په توګه باندې ګوره احتیاط همدا دی که نه ما تاسو ته ووایي چې کله ډینګي پیشنټس وي هغه ډکلیر شي چې دا ډینګي پیشنټ دی نو نارملي خو احتیاطاً پکار دا وي چې هغه خپل ټیسټونه وکړي ډیلی بیس باندې که نه لکه اول خو ډایګنوز شو خو که بیا هغه ته ساین سمټمز نه وي لکه هغه ټیک ټاک وي هغه ته څه داسې علامات نه وي تکلیف نه وي ورته نو هغې کې خو ضرورت نشته خو که په ځان باندې پوه شي چې یاره زما بدن مې کمزوري کېږي ما ته تکلیف زیاتېږي نو بیا پکار دی چې هغه لاړ شي خپل ټیسټ وکړي د پلیټلیټ ټیسټ خو ډېر ضروري ده زه یو خبره دلته دا هم شیر کول غواړم چې که تاسو وګورئ مونږ ټول مریضان هغه وایي چې یاره دا فلانی هم چې دي که نه پازیټیو دی دا هم پازیټیو دی هم پازیټیو دی دې کې دوی هغه د کټ والا ټیسټ چې کوم NS1 پازیټیو ورته مونږ وایو یا IgM پازیټیو یا IgG پازیټیو دا ټیسټ وکړي نور چې دي که نه ټیسټونه هغوی لکه کړي هم نه وي لکه هغه کې اوس پکار دی چې کمپلیټ بلډ کاونټ وکړي کمپلیټ بلډ کاونټ کې بچي که نه مونږ ته دا پته ولګېږي چې نن د دغه سړي پلیټلیټ څومره دي که سبا له هغه ته تکلیف زیاتېږي او بیا ریپیټ کو هغه کې کم شوی وي پلیټلیټ نو بیا پکار دی چې دا پیشنټ ایډمټ شي لکه هغه بیا ډاکټران پوهېږي په دې باندې چې اوس د دې مریض به هغه یو ټیسټ ورته وایي هیمیټوکریټ چې دي که نه ریپیټډلی بیا چې که نه هغه مریض ته مونږ کوي او every 4 hours هم کېږي لکه هر 4 غنټې پاس هم ورته کوي نو هغې کې هغه لیول لو ګوري چې که هغه ډاونورډ روان وي ډکلاین طرف ته ځي نو د هغه هیمریج دغه چانسز بیا ډېر وي نو هغه به اکارډنګلی چې که نه هغه ټریټ کېږي لکه ایز پر ګایډ لاین صحیح ډاکټر صاحب پلیټلیټس چې کم شي نو موږ یې اورېدلي چې یاره د وینې هغه کلاټینګ چې کوم دی بیا نه کېږي یا که فرض که څه ځای خوږ شي او وینه روانه شي کلاټینګ ټایم د هغې بیا ډېر زیات وي دې علاوه نور څه د پلیټلیټ د کمېدو نور څه دغه ګوره یو خو داسې دی که نه چې ما خو تاسو ته ووایي چې پلیټلیټس کمېدو سره چې که نه دې ته هغه چې کوم خطرناکه بیماري د ډینګي ده ډینګي هیمریجک فیور چې ورته وایي دا ډینګي هیمریجک فیور خو ورته وایي د دې وجې نه چې پلیټلیټس کاونټ یې هغه لیول ته لاړ شي چې هغه بیا بلیډینګ چې دي که نه ډس آرډرز پکې جوړ شي بلډ راځي په باډي کې دننه هم کېږي هغه هر ځای نه هم کېدی شي لکه بل ورځ یو پیشنټ چې په حیدرآباد دغه کې ایوب ټیچینګ هاسپیټل کې چې کوم پیشنټ شو د اپریټ شوی و سیزیرین سیکشن یې شوی و هغه ته ډینګي وشو نو هغه پلیټلیټس کاونټ دومره ډاون دغه ته لاړل چې هغه ډینګي شاک سینډروم ته لاړه نو هغه مطلب دی چې د بلیډینګ ډس آرډر پکې زیات شي بلډ کلاټ کېږي نه او هغه نه بلیډینګ کېږي که نه علاماتو کې سر صرف دا وي چې د به زیات ټمپریچر به وي که نور د څنګ په وجود څه سپاټس جوړېدل یا بالکل دا شته پکې علامات یې دا دي چې هغه ته به دغه به کېږي ورته های ګریډ فیور دی پکې ټمپریچر وي پکې سیکنډ دا دی چې هغه هډوکي به داسې دردېږي لکه هغه یو هډوکي مات چې وي که نه داسې درد وي په دغه باندې هغه نه علاوه چې که نه په دې بدن باندې چې که نه ریشز راځي هغه سرخ دبې نه لکه داسې ریشز غوندې پرې راشي دا ټول علامات په دې کې دي او بل د سترګو غاټې چې کوم دي که نه هیډیک ورته کېږي سر درد کېږي سترګو غاټې ډېر خوږي دا ټول علامات ډاکټر صاحب تاسو ټول صوبه ګورئ جی زمونږ په خیبر پښتونخوا کې دا وخت چې کم دي نو کم ځایونه کمې ضلعې ډېر زیاتې متاثره ټوټل کیسز څومره په دا کې راغلي کمې ضلعې ډېر زیات په متاثره کې دي د پېښور خو تاسو الریډي خبره هم کړه نور کم ضلعې چې هغه ډېر متاثره دي او کیسونه پکې زیات دي ګوره موږ خو ټوله صوبه کې بشمول یې د نیولی مرج ډسټرکټ چې کوم ورته وایي مخکې فاټم ورته ویل هغه ډسټرکټ کې موږ سره دي په دې کې نن اوسه پورې تر نن مخامه پورې دې ټایم پورې موږ سره 1884 کیسز رپورټ شوي دي کنفرمډ صحیح چې کنفرمډ کیسز هغه چې دغه پراپر لاین لیست موږ سره شیر شي او هغه بیا موږ وګورو هغې مطابق چې که نه هغه ډکلیئر کړو چې دا کنفرم دي بل ډاکټرز هم چې کوم هاسپیټل نه موږ ته پیشنټس رپورټ رالېږي نو هغه بیا موږ ګورو نو 1884 موږ سره په ټوټل صوبه کې دي صحیح په دې کې چې دي که نه تقریبا 179 پورې پیشنټ چې که نه دا ایډمټ دي لکه اوس تاسو ته KTH نم ډاکټر صاحب وویل هغه LRH HMC داسې په پولیس هاسپیټل کې داسې چې که نه مردان میډیکل کمپلیکس کې نارت ویسټ کې دا ټول سره موږ سره یو سرویلنس سیسټم دی هلته نه پیشنټس رپورټ کېږي او موږ یې ځان ته کوو نو 170 پورې چې که نه پیشنټس اوس ایډمټ دي لا
نو 1800 او زیات افیکټډ چې کوم ډسټرکټس دي دا که تاسو ګورئ کنه چې څومره اربنایزیشن کیږي او څومره پاپولیشن زیاتیږي او دغه څه چې کنه څومره کنجسټډ ماحول جوړیږي نو پرابلمز هم په دې ځینو کې راځي په پېښور چې دي کنه په دغه باندې پاپولیشن وایز هم کې وګورئ نو پېښور چې دي کنه دا د ټول نه غټ ډسټرکټ دی پاپولیشن وایز پېښور کې کیسز زموږ سره ډېر زیات دي 442 کیسز رپورټ شوي دي سیکنډ نمبر باندې نوشهره دی هغه کې 334 پورې کیسز دي کنفرمډ کیسز داسې بونیر دی 237 پورې هلته کیسز دي خیبر دی زموږ د ډسټرکټ خیبر چې کوم د نیولی مرج ډسټرکټس دی هغې کې کیسز 168 پورې دي داسې فګرز اپس اینډ ډاون کېږي ځکه چې موږ خو ډیلی اپډیټ کوو ډیلی موږ ته راځي نو داسې پیشنټ دي خو الحمدلله هغه مورټیلیټي چې کومه ده یا کوم دغه دی هغه په هغه لیول باندې نه دی چې کوم باندې سړی وکړي خو پراپر طریقې سره چې کیس مینجمنټ وشي که نه او په ټایم باندې ډایګنوز شي په ټایم علاج وشي نو بیا بچي که نه دا اموات نه کېږي. صحیح ډاکټر صاحب تاسو ته اموات خبره وکړه چې په دې وخت کې خو موږ سره صرف 4 ریپورټډ دي یو کالو تیر 3-4 کالو کې چې هغه تقریبا په پېښور کې او یا پورې کسان کومه وفات شي دغه حالات ته نه رسیدل چې مطلب یو ځل بیا دغه شان په تیزۍ سره دغه لاړ شي د هغې لپاره خاص اقدامات څه دي چې هغه هیلث ډپارټمنټ کوي یا د هغې سره چې کوم نورې محکمې څنګه تاسو خبره وکړه چې د هغې لپاره یو پوره پلان جوړ شوی چې په هغې کې ټول 120 محکمې وي د هغې لپاره داسې جاینټ چې کوم سټریټجي ده هغه ستاسو څه ده چې دا وخت تاسو په هغې عمل پیرایي؟ بالکل دې دپاره جاینټ سټریټجي موږ جوړه کړې هم ده او په دې باندې چې که نه موږ عمل هم کړی دی او کار هم کړی دی که تاسو وګورئ که نه لاست ټایم چې کوم ډیث شوي وو په دې کې میجورټي ډیث چې که نه په پېښور کې شوي هغه داسې حالات کې شوي چې په میس مینجمنټ کې لکه زه به تاسو ته ووایم که نه چې کم ګایډلاینز وو کم ټریټمنټ ګایډلاینز وو هغه په کار ده چې فالو شوي وای ډیث په کم صورت کې کېږي ډیث په دې صورت کې کېږي چې یو پیشنټ ډایګنوز شو هغه په کور پروت دی او خیال نه ساتي د ځان خیال نه ساتي یا خلک وایي چې یاره بس ټیک په شي به دا پیناډول ورکه سبا ته وګوري بل ورځ ته وګوري هغه کنډیشن چې که نه لاړ شي هغه دومره کمپلیکیټډ کنډیشن کې او په دومره دغه کې راشي هاسپیټل ته چې ایون بیا د ډاکټرز دپاره مشکل شي چې هغه بیا پراپر مینجمنټ شي نو پراپر مینجمنټ چې دي که نه چې د پیشنټس کېږي او ټریټمنټ وشي نو هغې کې ډیثس بالکل نشته ډینګي دومره خطرناک بیماري نه ده چې دې نه دومره ډیثس کېږي خو مس مینجمنټ او یا بې لاپرواهي به ورته ووایو چې یو سړی خپل ځان په خپله خیال نه ساتي نو بیا خو هغې له خو هر څه خو کور ته سړی نشي وروړی. صحیح ډاکټر صاحب موږ د هسپتالونو ترجمانان تاسو په خپله واورېدل حسن علي صاحب چې کوم WSSP دغه تاسو په خپله هم دغه ټول ګورئ زمونږ په پېښور کې خو هر څه ډېر ښه روان دي چې څومره پورې موږ واورېدل زمونږ نورې ضلعې چې کوم دي نه هلته هم دغه شان اقدامات دي دپاره که نه صرف د ټول فوکس هم په دې پېښور باندې دی؟ زه به تاسو ته یو خبره وکړم چې په دې کې چې کله موږ د ډینګ ایکشن پلان جوړولو نو په دې کې موږ یو کمیټیانې جوړې کړي دي پروونشل اوورسایټ کمیټي چې هغه چیر کوي زموږ چیف سیکرټري صاحب په خپله شیر کوي. صحیح بیا په ډیویژنل لیول باندې چې کنه زموږ کمیټیانې جوړې دي او کمیټیز جوړ دي هغه کمشنر صاحبان چیر کوي. بیا په ډسټرکټ لیول باندې چې کنه زموږ ډیپټي کمشنران چې دي کنه دا کوي نو د موږ چې کوم اکټیویټیز یا کوم کیس ریسپانس اکټیویټیز په پېښور کې دي دا به موږ تاسو ته په چترال کې ملويږي دا به تاسو ته چې کنه په دغه کې ملوي یونیفارم دغه څه ډېر مننه ډاکټر محمد رحمان افریدي صاحب تاسو موږ ته ټایم راکو په دغه ډینګي حوالې سره تفصیلي خبرونه ډېر مننه. ګران کتونکو همدغه زموږ د نن پروګرام و اخر کې به صرف دومره ووایم چې په کورونو کې کم اوبه د استعمال دي او پاکې اوبه دي که په ټینکو کې دي که په منګو کې دي نو د هغې ډېر زیات خیال ساتئ هغه کور کوئ ځکه چې دغه یو طرف ته د کورونا وبار ختمه شوې لا نه ده او بل طرف ته پکې ډینګي هم راغی نو دغه احتیاط چې څومره موږ کوو د هغې نه به موږ بچ کېدی شو. همدې سره د پروګرام ټیم سر ته ځي اجازت غواړو. الله پامان.